السلام علیکم ملګری، زه ټیکنیکل نقیب ستاسو په درنه خدمت کې ور بیا راغلی یم. په دې هیله چې ستاسو سره جوړ خوشحال به وي، په صحتونه هم منظم وي. ستاسو ملګري نن ډېره خوندوره په زړه پیرې طریقې راوړي چې تاسو څنګه کولای شئ ملګري چې په پاکستان کې د کرونا وایرس واکسین لپاره ستاسو خپل شناختی کارډ نه میسج وکړئ، ستاسو خپل ځان د کرونا وایرس واکسین لپاره لډیټشن کړئ چې ستاسو کرونا وایرس واکسین چې کوم دي ستاسو په اسانه طریقه سره ووایي ولانډ سنټر ته ستاسو لاړ شئ. انشاءالله دغه طریقه ستاسو مکمل به دغه ویډیو کوم دروشه چې څنګه ستاسو خپل ځان یا خپل شناختی کارډ چې کوم دی څنګه لډیټشن کولای شئ. ویډیو تر پایه پرې وګورئ، ویډیو سکپ کوئ مه. سیده ملګری، که تر واپس ستاسو زما یوټیوب چینل ته په اول ځل راغلي وئ، مهرباني وکړئ د خوندوره خوندوره ښایسته ښایسته ویډیوګانې لپاره ما یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ. ورسره په خوا کې چې کوم دی بل یا د ګنټې نشان دی اهم ستاسو کلک کړئ چې زما هر نوې ویډیو ستاسو ته په نورو ویډیوګانو نه مخته ملاو شي. سیده ملګری، راځئ د ویډیو په طرف، ویډیو شروع کوو. لکه څرنګه چې ستاسو ملګري د موبایل سکرین ته راغلی، سیده ملګري، که ستاسو غواړئ چې د کرونا وایرس واکسین لپاره ستاسو په پاکستان کې ځان لډیټشن کړئ چې ستاسو واکسین وایي، ستاسو څنګه ځان لډیټشن کوئ، ستاسو سره خپل پاکستانی شناختی کارډ وي، ستاسو راشئ هغه که غټ موبایل وي که وړ موبایل وي، ستاسو راشئ د میسج او شان ته چې ټیکسټ میسج لاړل شي. دلته زه راغلم، دلته ملګري ما سره دغه ټیکسټ میسج او شان دی، ګورئ دلته راشئ، په دغه میسج او شونده دلته کلیک وکړئ. هغه که په هاټ موبایل کې وي که په ویډ موبایل کې وي، تاسو دلته راشئ، میسج او شونډه را خلاص کړئ. ګورئ په دغه لاندې فین او شونده کلیک وکړئ. چې کله تاسو په دغه فین او شونده کلیک وکړل، تاسو بیا دلته راشئ، په دغه پوس او شونده دلته ستاسو کلیک وکړئ چې ستاسو ملګري میسج او شونده را خلاص شي. ګورئ دلته فاسټ چې کوم ساری دی، دلته ستاسو ورته ولیکئ 1166. کله ستاسو دغه ورته ولیکل، دلته لاندې راشئ ټیکسټ میسج ته، دلته راشئ، ستاسو دلته خپل شناختی کارډ نمبر چې کوم دی، اوریجنل شناختی کارډ نمبر چې کوم دی، هغه ستاسو ډایل کړئ. دلته راشئ، پاسورډ ته کلیک وکړئ. ستاسو ته څه مینده بعد چې کوم دی، څه ګمټه بعد کې میسج راشي چې ستاسو لانډ چې کوم سانټر وي وخت لاړ شئ، ستاسو خپل واکسین ووایئ. سیده ملګری، دا ډېره خوندوره ویډیو چې ستاسو منن په دغه ویډیو کې هم دروشل نری ویډیو نه ګانې لپاره ستاسو نه اجازه غواړم. د الله